زب چې سره خوخی کوا اوسه دنیا خدا ازمایش دے تعالی خو خدای جبه در کړی دا لګیا اوسه تعالی خو خدای لاس در کړی دی په موبایل لګیا اوسه خورا و د مولیانو خلاف مولا باندې چې د خلق به اعتماد کو نو تبعی دی وکړه تبعی دی مولا اتکاله ولس کاله دین ذکرې دی لپاره چې خلکو ته ورسو نو چې تا بدنام کدا غا تو لسو کالو خواري دی وبوته ورزو بیا سو خبره نه مانی کنه نو خو تا ته دا نه چې لوګان په خوا خو تا ته د خدای او رسول خبره کوي واسو نه مانی او چې مدرسې پسې دی خبره وکړه نو مدرسه بدنام شوه نو بیا د مدرسې خبره څوک نه مانی نو تاوان دی چاته ورسو دین ته مولا ته نشي رسوله بدل له چولې خرڅه مولا ته نشي رسوله ابدان له دکانو کې تجارت بشورو کې دا ډوډۍ ته نشي بندول خو تاوان دي چاته ورسو دین ته دی ورسو قران ته دی ورسو بیا خلک وي دا مولیان داسې او حافظان داسې بیا خبره څوک نه مني نو هغه خو د دین او د اسلام خبره کوي ان لله وانا الیه راجعون چې د کوم خبري يروا بالاخر هم هغه خبره وشو یعنی شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب انتہائی په بيدرد سره 400 کې شهید کړل شو موت العالم د یو عالم مرګ د صرف د یو عالم مرګ نه وي د یو انسان مرګ نه وي بلکې دا د پوره انسانیت مرګ چې کله انسانان د الله رب عزت د نعمت نه قدر کوي چې کوم نعمت الله رب عزت ورکي نو الله رب عزت هغه نعمت واپس واخلي زمونږه پښتنو زمونږه مسلمانانو ته الله رب العزت یو غټ نعمت ورکړو یو داسې انسان انتهائی مشفق انتهائی مصلح انتهائی بے ضرر انسان هغه زمونږ د معاشري لپاره یو غټ نعمت وو لیکن زمونږ پښتنو د هغه ناقدري وکړه نو الله حضرت هغه نعمت واپس چې تاسو دې لایق نه یې چې تاسو دا نعمت درکړه او یقیني طور پر شیخ الحدیث مولانا ادریس صاحب چې کوم کسانو شهید کړل قتل کړل صرف دغه مجرمان نه دي په دې قتل کې صرف دغه شریک نه دي بلکې د شیخ صاحب په قتل کې هر هغه کس چې په تیر شو ورځو کې د شیخ صاحب خلاف په سوشل میډیا باندې ټرولینګ کو ویډیو او بد ردی سپکوي انتهایی غلیظترین پوسټونه چې کوم دي هغه ورکړلي او د شیخ صاحب زړه ته چې کوم دي تکلیف رسول نو په دغه وجه باندې الله تعالی خپل دا نیک بنده راو چې ته په دې معاشره کې د پاتې کېدو لایق نه دا خلک د دې لایق نه دي چې ستا په شانتي یو زلیدل عالم یو مصلح یو مشفق انسان هغه په دې معاشره کې پاتې شي ځکه چې دا معاشره دا د انسانانو معاشره نه ده بلکې د جانورانو هم بدتر معاشره ده چې په کوم معاشره کې انسان خپل د ضمیر اظهار نشي کولای نو هغه معاشره چې دا بیا د انسانانو معاشره نه وي ځکه د انسانانو معاشره دا وي چې د انسان دا ماده وي انسان کې الله تعالی صلاحیت یې خېده چې هغه د هر انسان د رائے چې دی هغه خیال ساتي د هر انسان د رائے احترام کې لیکن چې په کوم معاشره کې احترام ختم شي او هر کس وي چې سزا غواړم سزا ما سوچي د هغه سوچ په مطابق سره خبره کی صحیح ده او کتري دغه سوچ سره مطابقت ولا خبره نه کی دا مجرم دی د فاسد دی د فاسق دی د فاجر دی د دشمن دی او د دې حدا پورې چې هغه ته چې دی او وی وجنا قتل کا نو بیا دا معاشره د انسانانو معاشره نه بلکې دا د زناورو نه بدتر معاشره ده دا معاشره د انسانانو معاشره ویل دا د انسانانو توهین دی او یقیني طور پر دی حواله سره زموږ چې کوم د پښتنو معاشره ده بالخصوص په دې حواله سره ذکر کوم چې دا معاشره یقیني طور پر کوم طرف ته دا خلک روان دي دا معاشره د نسل روان دي نو یقیني طور پر دا د جهالت په انتها باندې رسیدي په دور جهالت کې چې کوم کارونه روانو چې کوم معاملات وو د خلک د هغې نه کراس شوي دي بل ګورې نبی راتلو والا نشته کچې دا معاشره موږ په خپله ټیک نه کړه نو یاد وساتئ دا جهالت په انتهایی عروج ته رسي چې کوم جهالت روان دي او یو عالم دین خپله یو رای ورکړه او دغه رای د اخلاقو په دایره کې تاسو د هغې سره اختلاف ساتلی شئ او یقیني طور پر هغه څه کفر نه وکړی صرف دا خبره یې وکړه چې آرمي چیف په دغه حوالې سره کردار ادا کړو د جنګ په حوالې سره حالانکې عمرې خلک تللی او سود دلته کې و چې جاز ټکټ یې اخیستی وي لیکن تګ راتګ بند شوی و چې کوم مسافرې خلک تللی و د فارم هغه دلته کې نشرات سود د دې لپاره نه شو یو فساد و لیکن آرمي چیف په دغه حوالې سره کردار ادا کړو هغه جنګ روکاو شو په دغه وجه باندې عمرې آزاد شي خلکو چې کوم تګ راتګ غم آزاد شو خلک په مصیبت کې مبتلا او مصیبت ختم شو نو صرف دغه جمله ادا کړه نو آیا د دې جملې په وجه باندې دا سزا چې تاسو دې قتل کړئ دې شهید کړئ او دې
په دې قتل کې تاسو تمامه کې خبر وکړه چې دې قتل کې صرف دغه مجرمان نه دي چې کوم کسانو اصله پلاس کې راغلي دي شهید کړل بلکې ساقي جان راوالي تر د کته پوری چې په سوشل میډیا باندې څومره خلکو د ټرولینګ کړل اکثریت داسې 99% چې خلک دي یعنی یو کم 100% زمونږ چې پښتانه دي هغه په دغه معاملې کې د ساقي جان سره ولاړو او د شیخ ادریس چې سپکوي کړل نن به دا خلک راوځي په سوشل میډیا باندې چې پوسټونه ورکړي ته تعزیت اظهار وکړي تاسو تعزیت اظهار کول څه قسمه ضرورت نشته بلکې تاسو مجرمان یې تاسو په دې جرم کې تاسو په دې قتل کې برابر شریک او څنګه چې دغه په سوشل میډیا باندې چې دغه سیاسي خلک دي سیاسي جماعت والا خلک دي خاص نظری والا دي څنګه چې دغه په دې قتل کې شریک دي مجرمان دي دغه شان دي هغه قوم پرست خلک چې کوم په قوم پرستی کې چې کوم به مبتلا دي او د ریاست په مقابله کې چې کوم قوم پرستی دي چې کوم زیات ترجیح ورکړي او دغه خلکو هم په سوشل میډیا باندې دغه خلکو سات ورکړي دغه سیاسي جماعت ساتي ورکړل او د علماء خلاف سپکوي کړل د دې حد پورې العیاذ بالله چې دا یو خنزیر تصویر باغی پورې د شیخ الحدیث مولانا ادریس تصویر لګول نه د دین بدترین جنګ توهین د انسانانو کې دي شي بلکې دا د اسلام توهین دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت توهین دی د شاعر اسلام توهین دی لیکن خلق ارادن شرکی لګیا او دا چې خلق سپورټ کوي بهرحال دغه شانتي په دې قتل کې هغه تکفیریان هغه خوارج هم برابر شریک دي چې کوم خوارج خپل سوچ لري او چې کوم کس دغه د سوچ سره مطابقت نه لري نو دغه پولیس جګم دغه واجب القتل چاهي عالم ولني د څومره علما شهید شو دغه تکفیریان تکفیری زین ولا خلکو شیخ حسن جان صاحب صرف د ریاست سره ولاړو د ریاست سره نه همدردي وا په دغه وجه باندې شهید مولانا سمیع الحق صاحب دغه وجه شهید مولانا سمیع الحق صاحب زوی په دغه وجه شهید او نن شیخ ادریس صاحب د ریاست په حق کې خبره وکړه نو په دغه وجه باندې دې هم شهید کو ادي د دوی جهاد وي یقیني تور دا خوارج چې کوم دي د اسلام سره د داسې خلکو څخه قسمه تعلق نشته نبی صلی الله علیه وسلم څه فرمایي چې کوم خوارج چې کوم د اسلام په ګداران به جوړ شي خپل ځان ته مسلمانان وي لیکن د اسلام سره د داسې خلکو څخه قسمه تعلق نشته نبی صلی الله علیه وسلم فرمان دي داسې جاهلانو ته د اسلام نوم ورکول د مجاهد نوم ورکول دا د اسلام د مسلمان او د جهاد توهین دی چې څنګه کوم خلکو بولې چلا والله دغه مجرمان دي دغه شان دي دغه سیاسي جماعت والا دغه خلک چې په سوشل میډیا باندې ټرولینګ کړل او سره چې کوم صوبایي حکومت دی چې کوم خلکو په دغه صوبه کې حکومت دی دغه هم په دغه جرم کې برابر شریک دي ځکه چې په صوبه کې تاسو پاتې کېږئ او تاسو حکومت دی د 1500 کالونه په دغه صوبه کې تاسو امن او امان ولې قائم دغه ترهګر راځي د کوم ځای نه دا د صوبې چې کوم حکومت ته دغه ځمېداري جوړېږي چې په دغه حواله سره دغه خلاف کاروایی وکړي لیکن یو داسې عالمي دین یو عالمي سطح چې کوم دی باندې کارکونکي یو داسې عالمي دین چې په عالمي سطح باندې دین اسلام خدمت کې لګیا دی په ټول دنیا کې دا هغه په لکاو باندې شاګردان دي هغه ته چې کوم تھریټ ملاويږي دمکیانی ملاويږي د قتل هغه جان په خطر کې دي په دغه حواله سره تاسو سره برابر هم هغه سکیورټي د حفاظت تنظیمات نه دي کړی نو د دین دا معلومیږي چې دغه صوبایي حکومت هم په دغه جرم کې برابر شریک دی دغه شانتي سوال د ریاست نوم جوړي چې عالمي دین چې د ریاست په حواله سره بیان ورکړي او د ریاست په حق کې بیان ورکړي د ارمیچی په حق کې بیان ورکړي او صرف داډګیرنه ورکړه دا دی ورکړو چې یاد دی خو کردار ده صرف په دغه جمله باندې هغه ته دومره خطر جوړ شو چې په سوشل میډیا باندې یو طوفاني بدتمیزي د قتل دمکیانې ملاوي دي نو ریاست په دغه حواله سره کوم کردار ادا کړل چې کوم ریاستي ادارې دي دا غو ځمېداري دا ده چې هغه په عمل کې امن راولي او چې کوم انټيليجنس ادارې دي زمونږه چې دا مثالونه په خلک په دنیا کې ورکی دغه انټيليجنس ادارې په کوم ځای کې چې د خلکو دغه منصوبه سازي کوله او بیا راتلو او دا دومره غټ عالم دین شي ته یقیني تور پر چې ریاستي ادارې دي په هغه باندې دغه په کارکردګي باندې چې کوم دي دا هم یو سوال نشان دي بهرحال په اخر کې د ریاست نه زماده سوال دی دا خاص دی چې څه وشو په دغه حواله سره یقیني تور پر خپل چې ناکامي ده په دغه حواله سره هم رپورټ پکار دی جواب پکار دی سوال کول دا زموږ حق جوړیږي قانون موږ دا چې کوم دی حق راکړل چې موږ سوال وکړو د خپل محافظینو نه چې تحفظ ولې رانه کو او دغه نه علاوه چې کوم خلک سیاسي حواله سره دغه شانتي سوشل میډیا په ذریعہ باندې د قوم پرستی یا دغه شانتي چې کوم خوارج څومره عناصر د قتل شاته دي دغه ټول مجرمان چې کوم دي هغه چې کوم دي صرف پولیس لشي کټيري درا وسلې شي بلکې سر عام دي
دغه قاتلینو ته چې کوم دی سزا ورکړل شي دا زمونږ د ټولو غټه مطالبه ده د ریاست پاکستان لا بالخصوص آرمی چیف لا